By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of the creatures. So once again, welcome back, and I hope everyone will be fine and safe and sound. So today we are going to study Grade 12 English book, Unit 1, Lesson 2 on page 3. د لوی څښتن تعالی په نامه څوک چې ډېر بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. په دې هیله چې ګران زده کوونکي تاسې به روغ او جوړ یاست. نو راځئ چې موږ تاسو خپل درس ته شروع کړو، پیل یې کړو. نو زموږ ستاسو درس د 12م ټولګي د انګلیسي د مضمون د لومړي څپرکي دوهم درس ده او د کتاب په 3مه پاڼه کې. سو د هر څخه د مخه ما تاسو ته یو څه کورنۍ دنده درکړې وه. په دې هیله چې تاسو به خپله کورنۍ دنده سرته رسولې وي. نو تاسو مو لومړی خپلې کورنۍ دنده راواخلئ او د میز پر سر یې کښېږدئ. آفرین، کورنۍ دنده راواخلئ. احمد الله، آفرین، کورنۍ دنده راواخله. عمر خان، آفرین. بلال، آفرین. آفرین. په دې هیله څه مشکل به نه وي. خو بیا هم راځو یو ځل به تاسو ته د دغه تیر درس یو ځل بیا لیدنه ورباندې وکړو چې موږ تاسو په تیر درس کې څه لوستي وو. In the previous lesson, we have studied 2 sections, Introduction to Unit 1 and Discussion. که هیر کړي مو نه وي، موږ تاسو په تیر درس کې 2 برخې ولوستلې. لومړی برخه هغه د لومړي څپرکي سره یو څه معرفت وو. موږ تاسو ولوستل چې په لومړي څپرکي کې به موږ تاسې کوم موضوعات ولولو، چې هغه عبارت د لومړی هغه کوم متن چې موږ تاسو ولوسته د اوبو په اړه، چې اوبه څنګه لاسته راځي، د اوبو ګټې څه دي، هغه درس مو ولوسته. په دې کې موږ تاسو ولوسته چې دغه درس به ولولو. بیا موږ تاسو یو څه ګرامري موضوعات هم پکې ولوستل چې په لومړي څپرکي کې موږ تاسو یو څه مرستندویه فعلونه او اصلي فعلونه زده کړو. نو دا هغه موضوعات چې موږ تاسو پرون په د یونټ 1 انټروډکشن کې یا معرفت کې زده کړه. بیا د هغه د انټروډکشن څخه وروسته موږ تاسو یو ډسکشن ولوستله. ډسکشن کې یو څو سوالونه وو، پوښتنې وي چې هغه تاسو د خپل همټولګیوال او لومړی سوال ما تاسو ته ځواب کړی وو چې هغه تاسو ځواب کړلی. دا زموږ تاسو د پرون ورځې 2 درسونه وو. So let's move on and get started. نو راځئ مخکې ځو او خپل درس به شروع کړو. په دې هیله چې څوک به سوال یا مشکل نه لري. مشکل نشته. آفرین. نو راځو خپل درس شروع کوو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ. بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. In today's lesson, we will study 2 sections, Conversation Practice and Words Study. د نن ورځې درس کې به موږ تاسې 2 موضوعات ولولو او زده به کړو. لومړی موږ تاسې یو کنورسیشن یا یو محاوره لرو. د 2 زده کوونکو ترمنځ یو محاوره ده، هغه به لولو او بیا به تاسې انشاءالله په ټولګي کې د خپل همټولګیوال سره به هغه تمرین کړئ او وبه یې لولئ. د محاورې څخه وروسته موږ تاسو ورډز سټډي لرو چې په دې باندې تاسې ښه پوهیږئ چې ورډ سټډي موږ تاسو بعضې ځینې انګلیسي لغات دي چې هغه موږ تاسو لولو سره د پښتو معنا او په جملو کې به یې وکاروو. So let's move on and get started. نو راځئ مخکې ځو او خپل درس پیل کوو. First, conversation practice. Number 1. Practice a conversation about lesson 1 with your partner. موږ تاسو د محاورې تمرین لرو. وای د لومړي درس دغه محاوره د خپل همټولګیوال یا پارتنر سره تمرین کړئ. Next, د دې څخه وروسته your classmates will read the following conversation in pairs. د دې څخه اول چې تاسو یو بل سره ولوستل، بیا به دغه محاوره یو څه 2 ټولګیوال همصنفیان به سره ولولي، یو بل سره به دا محاوره بیا ځلې ولولي. Listen to your classmates and then practice saying it. او تاسې به خپل همټولګیوالو ته غوږ ونیسئ، د دوی محاورې ته به غوږ ونیسئ. د هغه څخه وروسته به یو ځل بیا هم پراکټس یا تمرین کړئ، یعنې وبه یې لولئ. نو راځو پیل کوئ. First, Akbar asks, Umar, are you good at fractions?
Umar says, not bad. Why? Then Akbar answers, well, what's half a half? Umar answers, a quarter. Then Akbar asks, okay, so what do you get if you add a half and a quarter? Umar answers, 3/4. Then Akbar asks, and how do you express 3/4 as a percentage? Umar answers, 75%. Akbar, are you asking me or testing me? Akbar answers, look, don't worry, you are doing well. Razu, د محاورې معنا ته چې دوی څه ویلې. لومړی اکبر سوال کوي د عمر څخه. Are you good at fractions? عمره آیا ته په کسر پوهېږې؟ کسر هغه یو د ریاضي موضوعات څخه ده. عمر ورته ځواب ورکوي not bad. Why? بد نه یم. ولې؟ اکبر ورته وایي well, what's half a half? ښه د نیمایي څه ده؟ عمر ورته ځواب ورکوي a quarter. یو په څلورمه برخه. اکبر says okay, سمه ده. ښه so what do you get if you add a half and a quarter? عمر اکبر ورته وایي ښه که یو او څلورمه برخه جمع کړو څو کېږي؟ عمر answers 3/4 او عمر ورته ځواب ورکوي 3/4. اکبر says and how do you express 3/4 as a percentage? او 3/4 څنګه په فیصدي سره ښایو؟ عمر answers 75%. 75%. Akbar, are you asking me or testing me? Akbar, آیا تاسې له ما څخه پوښتنه کوئ او که ما ازمایئ؟ Akbar answers, Akbar says, look, don't worry, you are doing well. Akbar ورته څه وایي؟ ګوره مه خفه کېږه ته ډېر ښه یې یعنې تکړه یې. دا زموږ ستاسو محاوره وه. So let's move on. مخکې ځو. Part 3. Make more conversations like the one in number 2 above, but this time use the words in columns B and C. دا کوم محاورات زموږ تاسو په دوهمه شمېره کې پورته ولوسته و د دې په شانتې به تاسې نورې محاورې جوړې کړئ خو په خپلو محاورو کې به دغه لاندې معلومات پکې استفاده کړئ وبه یې کاروئ. څنګه؟ یو د بي برخه ده بل د سی برخه ده. نو په خپل محاوره کې تاسې دا اضافه کولی سئ. دوه درې سواله تقریبا خپل ځوابو سره نو تاسو کولی سئ چې همغه محاورې په شانتې دغه پوښتنې او ځوابونه په یو نوې محاوره کې اضافه کړئ. For example, what's half a quarter, an eighth, a half and an eighth? 5/8. 5/8, 62.5%. In column B, C, what do you get if you subtract 2/5 from 1/3? 3/5 and 1/5? 4/5? 4/5 is equal with 80%. دا تقریبا هماغه سوالونه دي تقریبا یو څه ورته والی لري او هماغسې تقریبا یو څه ځوابونه دي. خالي د هغه سوالو په ځای تاسې دا استفاده کوئ او د هغه ځوابونو پر ځای دا ځوابونه استعمال کړئ نو تاسې به یوه نوې محاوره جوړه کړئ. So let's move on. مخکې ځو. نو موږ تاسو محاوره ولوستله چې اکبر او عمر په خپل منځ کې یو محاوره درلودله معنا مو هم کړله او بیا مې درته ویلې چې تاسې به ځان نه یو بله محاوره جوړوئ او هغه کوم معلومات چې په سی او بی برخه کې دي هغه به په خپله محاوره کې استفاده کوئ او استعمالوئ به په کار به وړئ. هلته یو څه سوالونه وو او پوښتنې وي او څه ځوابونه وو. د هغه پوښتنو پر ځای دغه پوښتنې استفاده کړئ کوم چې په بی او سی برخه کې دي او ځوابونه هم همدا ورته استعمال کړئ او په جملو کې وکاروئ. یو محاوره باید تاسو جوړه کړئ. هغه زموږ تاسو لومړی برخه وه. نو اوس راځو د خپل درس دوهمې برخې ته. That is word study. اوس موږ تاسو یو څه لغتونه ولولو. First, kindness. Kindness is a noun and the noun is formed by adding ness to the adjective. Then, if an adjective ends in y, then the y changes to I.
For example, happy, happiness, lazy, laziness. Can you think of other examples like this? Next word, that is lonely. Lonely is an adjective and it is used for unhappy person, someone who is unhappy or unhappy when alone or without friends. The little boy was lonely. He had nobody to play with. Read the above note and make a noun from lonely. راځو دا لغتونو معنا ته. Number 1, kindness. Kindness is a noun and it is the noun that is formed by adding ness to the adjective. The kindness کلمه د ness په یو ځای کولو سره په صفت باندې بدلیږي. متوجه؟ kind موږ تاسو لوستی. kind داسې د یو صفت ده. kind معنا مهربانه صفت، خو کله چې دغه ness وروستاړی پکې اضافه سي دغه صفت په noun باندې تبدیلیږي. په noun یعنی په اسم باندې تبدیلیږي. kindness معنا مهرباني. If an adjective ends in y, the y changes to I. وای که چیرته یو صفت په وای توري سره ختم شي نو کله چې دا موږ یو اسم ته تبدیلو دغه صفت نو وای به وای په آی توري تبدیل کړي نو دغه اسم ته تبدیلیږي او آخر کې به نس اضافه کړي وروستاړی نس. happy, happiness. happy معنا خوشحاله. څوک چې خوشحاله وي دا صفت سو. happiness دا څه شی سو؟ دا یو اسم سو، خوشحالي. lazy تنبل. laziness تنبلي. Can you think of other examples like this? آیا تاسې کولای شئ چې د دې په شان نورو مثالونو په اړه فکر وکړئ؟ افاین تاسو به فکر وکړئ د همدې په شانتې به نور مثالونه جوړ کړئ. The little boy was lonely. He had nobody to play with. So read the above note and make a noun from lonely. دغه پاس کوم متن سمو تاسو ولوسته هغه ته وګورئ او lonely دا یو صفت ده. د دې څخه تاسې به څه جوړوئ؟ یو نوم یا اسم به جوړوئ. ګورئ په وای ختم سوی ده، وای به په آی تبدیل کړئ او آخر کې به هم وروستاړی نس اضافه شي. Let's move on. مخکې ځو. part owner. part owner is a noun and it is used for a person who shares the ownership of something. part owner هغه څوک چې د یو شي مالکیت لري یا د یو شي مالکیت څنګه کوي؟ شریکوي یا بل چا سره هم شریکوي. یعنی یو شی چې څوک ولري مګم دا یې هم مالک وي یو بل څوک هم شریک کړی وي دې ته part owner ویل کېږي. For example, I am part owner of a boat. I use it one weekend and my partner uses it the next. زه د کښتۍ نیم مالکیت لرم یا ملکیت لرم. زه یې یوه اونۍ کاروم او زما شریک یې راتلونکې اونۍ هغه هم کاروي. Play. Play is a noun, an activity for enjoyment only. For example, the children are at play while their father is at work. وای ماشومان په لوبه کې دي په داسې حال کې چې د هغوی پلار په کار کې دی. Number 2. A piece of writing for the theater. یوه ټوټه لیکنه د سینماو لپاره. There is a new play on TV tonight. نن شپه په تلویزیون کې یوه نوې خپرونه ده. نو پلی ته موږ خپرونه هم ویلی سو. Poem. A piece of writing that often has lines and repeated sounds. Poem یوه ټوټه لیکنه دا کومه چې تکراري کرښې او غږونه لري. It may describe what people think, feel or experience. دا کېدای شي تشریح کړي چې خلک څه فکر، څه احساس او یا تجربه کوي. Poet. A person who writes poems. هغه څوک چې شعر وایي یا لیکي. Poetry. Poems in general. Poetry څه ته وایي؟ شعرونه په ټوله کې. راځئ دا خپل درس به راټول کوو. موږ تاسو نن یو متن ولوسته او محاوره مو ولوستله او یو څو نوي لغات مو ولوستل. In today's lesson we have studied 2 sections, conversation practice and word study. So let's move on. نو وخت راغی چې تاسو ته باید خپله کورنۍ دنده وسپارم. So you have to make a conversation and use the words in column B and C. لکه څنګه چې مخکې هم ما تاسو ته دا په ډاګه کړه چې د B برخې او د C برخې د سوالونو څخه به تاسو یو محاوره جوړوئ او ځوابونه به ورکوئ. نو دا ستاسو د نن ورځې کورنۍ دنده ده. Wish you all the best. Have a nice day. ښه وخت ولرئ. ښه ورځ. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.